السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نن به مونږ ان شاء الله چې سیکنډ لیکچر سٹارټو او په پیله لیکچر کې مونږ کړو فون کړو دا کاپی کټ کم دا آپشن دی دا مونږ کړو ان شاء الله چې نن مونږ سٹارټو پیراګراف. ٹھیک شو پیله کې لکشن کې ما لیکل غوښتي دي پیله ما لیکل دي نو پیله مونږ سٹارټو د آپشن ٹھیک شو دا آپشن مونږ سره لپاره یوز کیږي دا مطلب پرس کې کم آیکن چې ورسره مونږ دا کو کم یو لاین شروع کیږي یا کم پیراګراف شروع کیږي کنه دا مونږ سره کم هغه لپاره آیکن دا مونږ هغه لپاره یوز کوو چې ته پیله ز سلیکشن وکم زبر کې پیله دا ز سلیکټ کم لپاره ما سلیکشن وکړو ټیک شو آل سلیکشن د دې د ګوره لکه د آل سلیکشن شارټ کټ کنټرول ا به وي تاسو سره ټول سلیکشن ټیک شو और पसी जरा हम दे आइकन ता तاسو دې کې ډیفرنس کلر دغه چې کوم دی آیکن تاسو دا لګولای شئ ټیک شو تاسو سره کوم یو دغه کنه دې کې ماده ولګو ټیک شو دا موږ دې لپاره یوز کوو تاسو دلته کې پکچر هم یوز کولای شئ دلته کې ماده پکچر وخت ورسته او ټرای د پاره کې تاسو دا خپل پکچر سره اډ کولای شئ ټیک شو کنه بیا دې سدي درې په تاسو 1 2 3 کوم دی ا بي سي هغه تاسو اډ کولای شئ ټیک شو کم اور رومن دغه دی هغه تاسو دا کوم نمبر چې کوم دی سیدام تاسو ورکولای شئ ٹھیک شو ا بي سي لګي ما ورکړو الفابet چې کوم دی صحیح شو ما دلته کې ورکو بیا ورپسې چې کوم دی نو دا یو آپشن دی په دې کې هم ډیفرنس دغه ټیک شو تاسو دا ورکولای شئ صرف پیراګراف چې کله سٹارټ کیږي دا تاسو ورکولای شئ صحیح شو دا یو دغه سلیکټ کوم ټوټل باندې ما سره په اړیو باندې دی بیا ورپسې چې دا یو آپشن دی کنه زبر سره دا روانه مکتوب دا آپشن چې دی کنه دا آپشن په دې کې ګوره لکه دا موږ سره دی اوس په لیب باندې دا ګوره سلیکشن پیر نه شوی دی صحیح شو دا زه وایم کنه چې ما سره دا لیکل لیب ته نو هغه به موږ سره دغه شي دا به دا لري کم نو بیا ولک صحیح ښکاري تاسو دا کوئ نن به پوه صحیح ده نن به په سلیکټ کې تاسو را ټون لر صحیح ده صحیح شو کنه ما سره دا کړل اوس ګوره دا لیکل چې کوم دي کنه دا ما سره لیفت سایډ نه شروع شوی دی ګوره ویډیو پرووایډ ا پاورفل ویډیو ما سره د لیفت سایډ نه شروع شوی زه کنه چې دا ما سره په سنټر باندې شي ګوره چې لیفت سایډ نه تاسو شروع کوئ نو دې شارټ کټ کنټرول ال دې شارټ کټ دی صحیح شو تاسو چې نه ما سره سنټر باندې شي دا یو آپشن دی دا سنټر باندې کیږي صحیح شو دا ګوره ما سره سنټر باندې شو صحیح ده دا ورته مکمل سلیکشن وکم تاسو په سی پر لیک کنټرول ا بوي دی باندې تاسو سلیکټ کړئ او تاسو ټول د دې شارټ کټ سنټر شارټ کټ کنټرول ای د سنټر شارټ کټ دی صحیح شو دا دغه نه کیږي ٹھیک شو تاسو وایي چې ما سره د رائټ ته لاړ شي مکمل د لیکل د ما سره د رائټ د کم دغه چې ما سره رائټ ته شي دا غي شارټ کټ کنټرول ار دا غي شارټ کټ دی صحیح شو دا ګوره دې شارټ کټ باندې کومه کنټرول ای شو واپس یې بوزم کنټرول ار ته کنټرول ار می په دا وګوره ما سره مکمل دا شو بیا ورپسې چې دا آپشن دی کنه مطلب دا جسټیفای مطلب ما سره مکمل لیکل چې هغه ما سره کم د دې نه سٹارټ کی لکه دا ما سره مکمل دغه سیم دغه کی دا سی او دا چې دا ما سره دغه سیم سیده صحیح شو کنه دا وګوره ما سره دغه سیم راځي صحیح ده دا موږ درته او درې شارټ کټ د جسټیفای شارټ کټ کنټرول جی د دې شارټ کټ دی صحیح ده سلیکشن ما د ټولو کو کنټرول ار می ول واپس ځم چې ما سره د جسټیفای شي دا غي شارټ کټ کنټرول جی وګوره ما سره مکمل هغه ته وخدو صحیح بیا دا یو آپشن دی کنه دا آپشن موږ سره پاره اوس دا پر سکیپ توای کنه چې د رائټ نه لیفت ولما یا بس یا د لیفت نه رائټ لیکلم دا موږ سره هغه لپاره دی صحیح ده کنه دا وګوره دلته کې الریډي ما سره په لیفت باندې دی دا لیفت دغه پر سکوم دا ما سره نه دی چې ما سره د رائټ ته لاړ چې دا وګورم ما سره رائټ ته روان دی صحیح ده ټیک شو دا ما سره دا څه واپس لیفت ته راولم دا آپشن موږ دغه لپاره یوز کوو ټیک شو بیا ورپسې لکه دا چې لاین سپیس دی یا پیراګراف سپیس دا موږ سره هغه ده چې ګورل ته کې لیکل دی ریموو سپیس افټر پیراګراف دلته کې تاسو کوي دلته کې لیکل دی ریموو سپیس افټر پیراګراف دا تاسو مکمل تاسو سره سپیس دی هغه ختم شي ټیک شو واپس تاسو اډ کول غواړئ واپس تاسو اډ کوئ اډ سپیس افټر پیراګراف د کم دا دغه چې ختميږي کنه ګوره دا مثلا یو
پیراګراف دی د دې نه والا دې پورې مزه یو پیراګراف دی صحیح ده کنه د دې په ځای د دې په منځ کې چې کوم دا سپیس مونږ سره دی صحیح دا سپیس چې کوم دی ګوره دا چې دا مونږ سره دا ختموي ټیک شو بیا تاسو کوم مکمل دغه ورکوئ چې تاسو نه سایز او دغه والی صحیح شو پهله به سلیکشن کوئ کنټرول ای به تاسو سره مکمل دغه چې سپیس تاسو سره ختمېږي صحیح ده د تاسو سره دغه نه کېږي بیا ورپسې دا چې دا شیډو دا چې کله تاسو شیډو وهئ تاسو مکمل چې کوم دا تاسو به هغه شیډ شي ګوره په شیډو په هایلایټ کې څه ډفرنس دی د دې نه دا شیډو لر کومه نن به وګم صحیح ده دا چې ما سره دې پورې صرف شیډ وشي تاسو لږ دغه راځي صحیح ده دا ما سره دغه راځي زه هم چې دا د ما سره اوس هایلایټ شي زه کله کوم تاسو مکمل په ډیټیل باندې پیو کوم دی هو ګران دا ما د دې نه والا تر دې پورې دا ما صرف دا کړی دی هایلایټ کړی دی صحیح ده د هایلایټ تاسو ګوره دې کې دا پیراګراف چې کله ختمېږي دې کې ګوره دا سپیس کم نه راځي لکه دا مونږ سره دغه راځي او شیډو چې دی شیډو کې مونږ سره نه راځي شیډو کې به تاسو سره لکه ډېر ځای مکمل شیډو کوي صحیح ده دغه چې دی هایلایټ نو هغه تاسو کم ځای مرتفع دغه کول غواړئ صحیح ده کول تاسو سره به هغه صرف کوي صحیح ده ٹھیک شو زه دا مکمل ټیم ما سره لري شي واپس شي نو به پوه ما ٹھیک شو دا موږ سره دغه لپاره کېږي صحیح ده په باندې شیر او سپلای کوم او شیر او ما سره دغه سره لري صحیح ده کنه چې کله تاسو پوره پیراګراف کوئ دا تاسو سره پاغي باندې کېږي شیر او مطلب موږ سره ډیر ځای نه شي ٹھیک شو ورپسې د کوم چې دا بارډر چې موږ یوز کوو دا موږ لپاره ګوره لکه دا یو option دا موږ بارډر لپاره یوز کوو تاسو به آل بارډر ووهئ کم دا دغه چې ختمېږي که نه پیراګراف چې کله ختمېږي پوره دا آل بارډر چې دا موږ د دې لپاره یوز کوو ټیک شو که نه دا ووایه تاسو ووایئ چې ما سره آوټ سایډ بارډر شي صرف دا دې لپاره دا وګوره آوټ سایډ کوم راغلی دلته کې نښې په څه وجه ده دا د دې لپاره یوز کوو ټیک شو بیا تاسو دلته کې یو ټیبل هم ډرا کولی شي صحیح ده تاسو وایئ چې دې ما سره یو ټیبل سر شي ساري ټیبل دې ته به ډرا ټیبل به ووهئ تاسو دغسې یو ټیبل ډرا کولی شي ټیک شو وردا دې کې بیا په ټیبل کې مکمل ډیفرنٹ دغه صحیح دا چې کله موږ انزر ته راشو انزر کې به انشاءالله چې موږ ټیبل مکمل پوره دغه دا بیا موږ دغسې کوو صحیح ده که نه انشاءالله چې دا بیا موږ کوو ټیک شو دا موږ سره دغه راغلی صحیح شو واپس راځم بیا چې دې کې دا یو آپشن چې دی لکه دا موږ سره لیکل رایټ نه لیفت ته لیفت نه رایټ ته ولې دا موږ دغه لپاره یوز کوو ټیک شو دا وګوره مکمل موږ سره دغه چینج کېږي بیا ورپسې دا یو آپشن دی مطلب ascending order او descending order زه به دلته راشم ګوره لکه دا موږ سره دی که نه او وي دی بیا چې دی که نه فرض کړه لکه دا ټو چې دا به پیله واوړي دا ویډیو چې دا به لاندې واوړي ځکه چې کله زه ascending ته کوم ځای ascending ته نیولو اوکې مې کوم وګوره فرض کړه لکه پیله خو ټي راځي که نه په الفابیټ کې څه دی پیله ټي راځي ورپسې وي راځي ټیک شو دا موږ د دې لپاره یوز کوو چې زه واپس لکه پرې غونډ باندې وامه کنټرول ای مې کوم راځم descending order ته اړوم ټیک شو descending order به تاسو سلیکټ کړئ اوکې وپکئ وګوره پهله موږ سره دی که لکه په فرض کې لکه د زد نه چې ای ته ځې descending موږ دغې ته وایو صحیح ده پهله وي راغلی بیا ورپسې ټو راغلی بیا ورپسې تیم راغلی تاسو وایئ دلته کې دلته هم ټي ده دلته هم ټي ده او دلته کې هم ټي ده خو نه دلته ګوره پهله او راځي ټي پسې لکه او دی که نه دلته کې او او ایچ دی ټي او ټي خو راغلی ټیک شو خو بیا ورپسې سیکنډ دغه ته بیا دوی ګورو صحیح ده او په اخره کې او راځي بیا دې پهله هغې نه مخکې ایچ راځي نو که دا خو موږ descending ته اړوو چې دا موږ کله ascending ته واړو نو پهله به تیم راځي ورپسې به ټو راځي صحیح شو که نه دا موږ دغه لپاره یوز کوو بیا ورپسې دا آپشن دی خو دا لکه هېڅ دغه لپاره نه دی که نه لکه دا موږ سره یو سمبل غونډه کې دی دا موږ لکه ما ته خو صحیح خاص پته داسې نشته دی صحیح شو بیا دا یو دا دغه چې دی که نه دا سټایل چې کوم دی سټایلز دا سټایل څه دی دا فرض کې دا موږ دې لپاره یوز کوو پرې تاسو چې ما سره مکمل سپیس ختم شي نو سپیسینګ دا موږ د دې لپاره یوز کوو تاسو وایئ چې زه واپس راولم نارمل ته دې لپاره راوړئ صحیح ده هیډن چې دی که نه هیډن فرض کې دلته کې دی زه ولیکمه دلته کې ما ولیکو زما بر وخت کې دلته کې ما ولیکو کمپیوټر ما کمپیوټر شو
دې پیدا کوم heading 1 صحیح ده دا heading دا ما سره صحیح ده بیا پر اسکیپ لکه دا د دې کوم دا ایکسپلینیشن نه پر اسکیپ لکه دا موږ هغه په لکه دا والو پر اسکیپ بیا په دې کې کوم چې مین نور دغه دي کنه هغه پر اسکیپ زوام چې لکه سی پی یو د ما سره شي سی پی یو د ورپسې راځي ټیک شو سی پی یو ټیک شو زوام چې ما سره دا heading 2 راشي heading 2 ګوره کمپیوټر په لاره heading 2 ورپسې راځي بیا زوام چې په سی پی یو کې ما سره دلته کې راشي پر اسکیپ دې کې راشي ال یو چې راشي ارتمټیک لاجیک یونټ ا ال یو صحیح شو دغه دا لږ غاټه کې کوم ا ال یو ما سره له دلته کې تاسو ولیکئ heading 3 به تاسو ورکئ ګور تاسو اوس څه کوي کنه زه دا هم لږ شانت کې دغه ته واړم سوري اپر کیس ته مو واړم صحیح ده ور تاسو دلته کې چک کوئ دا هم زه واړم فرض کې تاسو صحیح پته ولګي ولته کې تاسو چک کوئ پهله چې کوم دا دغه دی که نه ګوره لکه دا مونږ سره په ون لکشن کې لاج رایي صحیح ده ورپسې مې ویل که نه چې په دې کې ما سره بل برانچ دی هغه دی سی پی یو سلیکشن سمال لري صحیح ده بیا ورته زه وایم چې ما سره په سی پی یو کې هغې کې ورپسې کوم آپشن دی که نه لکه نور برانچز دی هغه ما سره ای ال یو دی سی یو دی ورپسې دغسې دی پرنس که نه فرض کړئ لږ دغه ما واخلي صحیح ده دا مونږ هغې دپاره یوز کړو صحیح ده که نه heading 1 د دې شارټکټ زما نه هېر شو انشاءالله چې دا ورته په یاد شو بعد کې ورته ووایم ټیک شو که نه بیا دې کې ډیفرنٹ دغه دي تاسو ورپسې هر څه بیا ورکولی شئ د ټایټل هم ورکولی شئ دغه heading 4 هم تاسو بیا ورکولی شئ په ال ال یو کې صحیح ده که نه heading 4 هم تاسو ورکولی شئ تاسو باندې ډیپینډ کوي صحیح ده که نه بیا ورپسې دلته موږ راوړو پاینټ ته پاینټ مطلب لکه سرچ صحیح ده که نه د دې شارټکټ دی د پاینټ شارټکټ دی کنټرول اف د پاینټ شارټکټ دی صحیح ده د پاینټ وایم دلته کې ما زه ورته وایم چې ما سره د هیلپ چې دی دا دی ما سره دغه شي پاینټ شي صحیح ده هیلپ ما ووالو ټیک شو هیلپ دلته کې ما وویل د ګوره ډایرکټ ما سره چې کوم ځای کې مې هیلپ وي که نه هغه ما سره دلته کې دا دی شو دلته کې ټیک شو دا موږ د هغې لپاره یوز کړو صحیح ده د دې شارټکټ دی کنټرول اف ورپسې دی ریپلیس مطلب تاسو وایئ که نه چې دا پاورفل ټکي دی د دې په ځای زه ریپلیس کوم زه یو ورډ ریپلیس کوم صحیح ده که نه تاسو دا ریپلیس واخلئ صحیح د دې شارټکټ دی د ریپلیس شارټکټ دی کنټرول ایکس سوري د کنټرول ایچ ټیک شو که نه دلته کې پاورفل رالی که نه دې په ځای زه ورکوم سټرانګ پر اسکیپ زه ورکوم صحیح ده سټرانګ ما ورکړو سټرانګ صحیح دلته کې وګوره دلته کې تاسو وایئ که نه چې پاور دلته کې اوس ریپلیس اهل دی صحیح ده چې په کوم ځای کې تاسو سره پاورفل ټکی د هغې په ځای به تاسو سره سټرانګ واوړئ او که تاسو وایئ چې نه ما سره چې کوم دا سلیکشن شوی دی ما سره صرف دا یو پاورفل واوړئ سټرانګ ته نو هغه به تاسو بیا صرف ریپلیس واخلئ صحیح ټیک شو که نه صحیح شو زه وایم چې نه ما صرف ریپلیس شي ریپلیس ګوره do you want to continue searching from the beginning then yes به ووایو ګوره we are finished searching ګوره دلته کې دا وګوره ما ځای دی سټرانګ ته وکړئ صحیح شو بیا زه په ځای دغه وکړه نه پاورفل ټکی وه ما ځای دی سټرانګ ته واخلو ټیک شو که نه بیا د دې نه پس سلیکشن مطلب تاسو آل وکړئ د دې تاسو ما پیلو د دې شارټکټ دی کنټرول ای د دې دغه شارټکټ دی صحیح او دا سلیکشن چې دی مطلب دا سلیکټ آبجیکټ فرض کړئ تاسو لکه دغسې یو آبجیکټ فرض کړئ دا کوم موږ سره نشته دی دلته کې کله ډسټارب نه موږ راشو دا موږ هغې لپاره یوز کوو فرض کړئ موږ کټ کوو یا دغه لپاره هغې لپاره موږ دا یوز کوو صحیح دی که نه خو دا و موږ سره د سیکنډ نمبر لیکچر انشاءالله چې دې نه پس موږ وایو ورپسې انزرټ لکه بیا لکه نور امپارټنټ دی هغې کې بیا موږ وایو دا پیجز به وایو ټیبل به وایو بیا دې کې فکچر دی شیډز دی په شیډ کې به انشاءالله چې موږ یو آی ډي کارډ هم سازو داسې سټپ بای سټپ به انشاءالله چې موږ وایو که څه قسم تاسو ته ایشو راځي په هغه تاسو موږ ته ویلی شئ انشاءالله چې په هغې باندې به موږ ویډیو سازو کوم ایشو هم راځي چینل سره لایک کړئ سبسکرایب کړئ او خامخا یې سره شیر کړئ تھینک یو والسلام